آه, آه, بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زمنګو استاد سی د نن ورځی درس چې د هغه هم اندودونټیک ارمامینټیریم دی یا هغه انسټرامنټیشنز هغه انسټرامنټس او ډایویسز چې زمنګو استاد سی عموماً په اندو کې ورنې استفادہ استفادہ کو د هغه پېستلابانی او اوورویو دا یا غ بس کانسپټس چې موږ او تاسې ذهن کې کیګو دو چنده لومړی خال دے نو راتلونکي کې چې دې دې سره موږ او تاسې مخ کېګو نو چې موږ او تاسې په ذهن کې دهغه په حق لماني او زه هدا پوره کانسپټ موجود وي نو ډېر خاله موږ او تاسې په انډودانټیکر ممنتیریم باندې تر یو څه هدا پوره غې دیلیو د خبرې موکړې چې په انډو کې دوه ډول لا انسټرومنټیشن چې دی هغه یوز کیږي یوتشلی هاند انسټرومنټس دی اوبل چې دی هغهم روټری دیا ماشين درایون دي چې د ماشين په واسطه باندې چې هغه یوز کی نو تر یو څه هدا پوری تقریبا موږ او تاسو په هاند انسټرامنټس باندې پتییر کلاس کې خبره وکړه په شکلوونکو یې وویلل یو څه هغه بیسک دیسکریپسشن یا تشریح ورته وی هغه مو د هغه په حق لاندې وکړه نن چې د انډونټیکر مامینټیریم دوهم برخه باندې غګیګو چې هغه روټری انسټرومنټس دی یعنی هغه انسټرومنټس باندې بغيږي چې هغه عموما د غاخنو په تداوي کې خاص کر په انډودانټکس کې شي ورته وي د ماشين په اساس باندې چې هغه استعماليږي او ډرایف کیږي لومړی د راوند برده راوند بر برچې دي په امه استلاکه من غوتاسدل ته چې په پختو ورته فریزونه وي په غالب ګمان په دريجبه کې هم مرتفریز وې فریز چې ده د دې هر د کتاب لوز چې ده یا انګلیسي لوز چې ده هر برده بر بي يو ار بر ورته ویل کیږي نو راوند بر مونږ او تاسو لرو راوند برونه چې دي هغه په ډینټسټري کې ډېر زیات ډولونه باندې موجود دي البته کانسپټ یا فنکشن چې ده بیا هم همغی کوم چې او س موږ او تاسو وایولته پکې زيني چې دی هغه اوږد دي راشین کی اوږد زيني چې دی هغوی شینک چې دی هغه لند دی زيني راوند برونه چې دی هغه غټ وو سیږي زيني چې دی هغه واړو وو سیږي نو راوند برچد پندوک یو مون استعماليږي هغه د دې لپاره استعماليږي چې کانال ورمن لوكيټ کی یعنی د غاخ د کانالونو د موقعیت د معلومولو لپاره د راوند برنس استفادہ کیږي او دا راوند برچ د دا ماشین په واسه تمانچ دیږي ماشین کچره موږ ته سنه څوک پختنه کوي دا کوم ماشينونه دي چې د هغه په واسه موږ ته سده هغې انسټرامنټس یوز کوو هغه ام دا انډو موټر کېدل شي هاند پیس کېدل شي هاند پیس کې سلو هاند پیس کېدل شي هغه فاست هاند پیس چې د هغه دواره کېدل شي نو کچره هم کله ته د نټل کلینیک ته وزټ وکړي ناودنټل کلینیک ووګورې نو هغه کې بخامه خطا سره هند پیس سره مخشه هند پیس ووګورې هند پیسونه موجود دي چې د هغه په واسطه باندې د انسټرومنتس چې د هغه خپل فنکشن کوي یا روټیشن کوي تاویږي خپل وظیفه اجرا کوي نه هم دا رنګې موټور دي چې د هغه په واسطه باندې کیږي یا د دین ایزا فنور د سیم ماشینو نه دی چې هغه په سبا ایڈوانسډ انټیټی کې د هغې په واسطه باندې کولای شو چې کیسما کیسما انسټرامنټس څنګه کو استعمال کو نو لمړی موږ او تاسو لرو راوند بر ده چې راوند بر په انډو کی یوز کیږي او ماشين ډرایو نه هاند نه ده چې عموما د کانالونو د لوکیشن یا د موقعیت د معلومولو لپاره شري لري ورزني څنګه کیږي په انډودانټیکس کې استفادہ کیږي دوهم چې دغه اکسس کیویټي برز ورته ویل کی اکسس کیویټي بردا مطلب دی ډیر ډیټیل کې بده باندې البته نه غیږم صرف دومره پیږیږیږم چې مونږ وته سره چې په دای شکل کې کم, کم سه سه یو برونه خکاریږي دا کوم وخت کې مونږ وته سي استعمالو صحیح اره کله چې یو غ خراب وی او مونږ وته سي وغه وړو چې د هغې غاخه غاخه روت کینل تداوی وک مثلا روت کانال tedavې وکړو نو د انسترومنټس په واسطه باندې د غاغ چیمبر هغه څنګه کیږي خلاصيږي او یو کولاويږي څنګه هر کله چې هغه کولا او شومغه او تاسو چیمبر ته تا داخل شو نو بیا موږ او تاسو دغه اکسس کیویټي برونه راخلو ددل ته چیخري دا نن کټینګ اینڈ دی نان کټینګ اینڈ څه معنا دا معنا دا چې د دې فایلونو د اینڈ چیرې یا د اخیری برخې چیرې دا کټینګ نکي دا چې صرف ساید تو ساید چیرې یا د سایدونو چیرې د فنکشن مخې ته وړي نو چेंबर چیرې هغه د دې برونو په واسطه باندې څنګه کوه پراخه کوي چې وسط په کرامنځ ته شي پراخه شي نو موږ دا څه کو چې ډیر استعمالو تر څو پورې لان دی فلور چیرې دا هغه خراب نشي ولې د کوټي دیوالونو چې دی هغه مونږ او تاسو څنګه کو پراخه کو لمن زیورو تر څو پرز مونږ او تاسو هغه اکسس چیرې هغه څنګه شي خشي نو دا چې هم د انډو برو ندی چې پندو کیوز کیږي البته روټری دته ویل کیږي یا ماشين درایون ورته کیږي دا هاند انسټرامنټ ندی مونږ او تاسو نشو کولای چې دا د لاس بو واسطه باندې استعمالو ضروري د دې لپاره چې یو ماشين پکې موجود وي چې د هغې لپاره ځنګشي خپل فنکشن سرته وی سي ها یو بل مهمه خبر پدې کې دا نه کټینګ اینڈ دی معنی دا چې د اند یا اخیری برخې د پاس کشر د تاسو دی برته وم ګوري زیګا برخ لري او پاس چې نه خوې دی معنی دا چې هغه خوې برخې چې دا هغه کټینګ نکوي ولې دا شاوخه چې نور زیګا برخه دا کټینګ کوي نو د هغه کې ویټي یاد غرخ کچ کوم یو منغو داسې اکسس اخیسته د هری اکسس د پراخوال لپاره اې دې برونو څخه استفاده کی رزو گېټس گلیډنبرز باندې خبرې کو د بدلت چې په تصویر کې کمی وته سه برونه یا فریزونه ګورې پامه استعمال باندې چرته وګورو او هغه گیګون دیټ ویل کیږي گېټس گلیډنبرز gets gliddenburz chidi da umuman the slow handpiece uh, po wasata manashide da uh, gakee istemaligi ya yuzkigi tarso pore mangawta sid kanal ore fes chawrta wilki ya opening chawrta wilki ya ha gha khulak cherta wardawi da de gets glidden burun po wasata manay sangaku fara kha kuza دغه چو پورې سمونګه او ستاسو هغه اکسیس او یا هغه ویژن او فیوچر هغه په سیدوالمن تر سره چې خپل کار سرته وی وسو نو د چدی لانګ شینکلری وګد هغه وګد شینکلری خو هډ کې چې د هغه کټینګ برخه چې د هغه په امده تقریبا په هډ کې چې د موجوده چې د دې په واست باندې مونږ او تاسو د کانا لونو او رفسه څنګه کو حغه پرخه ګو چې تر څو پورې موږ واستاسې حغه فايلنګ یا شيپنګ سيستم دی یا د اپچوريشن سيستم دی هر یو پورې سچ موږ واستاسې چې د دې په دغه خورس ته چي د دغه بورونو د استعمال څخه ورسته حغه پورې سا په سیډول باندې مخ ته وی ودل شي د تل کې ګیټس ګلډنبرز هر چیرته کې تاسو په کلینیک کې ولېدل د تل کې ګیټس ګلډن ها دټاولکیږي پی زوري مر پی زوري مر چې ده د هم تقریبا گیټس ګلډن دورت دي ولی د ګلډن ګیټس ګلډن سره فرق پدې کې ده چې د دې دا کټینګ برخه چې کومه و ده دا کومه برخه چې کټکول کې یا د کټکول اف فنکشن چې د مخته دی دا د گیټس ګلډن څخه څنګه ده ډیر ده, ده, ده او په گیټس ګلډن کې چې ده دا برخه څنګه ده کم ده یوازې همغه اپکس برخینه ولې ده مګرم په زوريمر کې چې دی منغو تا سره بیا دا برخه چې دی ډیریږي او بل دا د کټینګ ها کراس سیکشن چې دی پېست لاواندي د پیزوريمر او د ګیټس ګلډن د کراس سیکشن کچره دی منغو تا سيو ګور دواړه فرق کوي او بل دا د کټینګ برخه چې دی دی په لنث کې یا په ګدوالي کې چې دی د یو بل سره فرق کوي نو دا چې هم د کانالونو دو اورفس یا د اوپنینګ د پراخوالی لپاره چې دی څه هم استفاده کی ها دلته دوه خبرې کړې دي د پیزوري مر په حقلا پیزوري مر چې د وېدا د کانالونو سرویکل پورشن سرویکل پورشن هغه د کانال هغه برخه د ويل کیږي چې هغه چیمبر دلندي یعنی کراون طرف دلندي وېدی باندې پیزو د پیزو مر په واسه ته باندې منغو تاسو د کانال نو سرویکل پورشن یا سرویکل برخچيده هغه څنګه کو انلارج کو یعنی غټوي ترڅو پوری هغه د کانال ته د فایلونو یا د موادو انټری شي د هغه په سيده ول باندې وشي دوهمه خبر دا ده چې کله کله مونږو تاسو په کانالونو کې پوسټ کیږي سکرو چې ورته ویل کیرته پامه ایسته لابه نه دا سکرو سکروアルバته سیل لفظ هم ده خپل ته هر یو ته چې دا سکرو استمالیږي دغه سکرو چې مونږ او تاسو کله په غاغ په داخل کې کېږي دوی سیدا په غاغ په داخل کې ډایریکټ خو نشو کې خوله واضح خبره ده چې دا, دا غاغ ورته برابر او عماد کووبې د غاغ د کانال چې کم یو برخه ده هغه بڅنګ کو هغه ورته برابر او نو د پیزورې مر په واسطه باندې د پوسټ لپارهم منګوتا څخه کانال کې زی جوړوي شو تر څو پورې هغه پوسټ یا سکرو شي پسيډول باندې په هغه ساحه کې ون خليږي او صحیح دې عملته فکس شي نو کی زوري مرچ دې هغه دو فنکشن چې دې مخ ته وږي یو خود کانال سرویکل پورشن چې دې هغه منګوداس ته انلارښکوي دوه مخ خبر ده کچر ته منګوداس یو غوړو چې په یو غاخه کې پوسټ یا سکرو شي دې هغه فکس کو د کور بیلډ ډیولپر نو به موږ غواړو چې د پیزورې مرڅه څخه استفادہ کوو تر څو په دې هغه د پارخه خو خسته روم جوړ شي او هغه ملته فکس کو او هغه چې د بیلګې څخه ورسته تداوي شي او مخته چې ورته کراون جوړ شي یا نو فیلینګ چې هغه تر سره شي ها دا اوس پوسټ ډریل دته ویل کیږي پوسټ ډریل ډریلونیډي لکه څنګه چې موږ د دې دینه مخ کې س্লাইد کې د بيزوریمر یو فنکشن ویل چې د پوسټونو لپار چې د کانال پرپریشن ور باندې کیږي د پوسټونو لپار خاص خاص خپل ډریلونه هم شته د پوسټ یا د سکرو د ځې پرځه کولو لپار خپل ډریلونه هم موجود دي دا په تصویر کې چې موږ او تاسو ګورو چې تاسو پوسټ ډریل ویل کیږي د دې ډریلونو په واسطه باندې پر اخ کې په زنګړی ډول او کانالونو کې ډرل کو یا هغه روم جوړو یا ساحه ورته برابرو تر څو پوري وکولې شو شد دې په واسطه باندې ال تخرم جوړ شي او هلته پوسټ او یا سکرو چې دې سی فکس شي اسمنګو استاد یې هغه چې کوم ریکوایرډ فنکشن دی هغه تر لاس شي دا هم مشين دروند دی هاند په واسطه باندې یا د لاس په واسطه باندې یا د فینګرز په واسطه باندې دې یوز کول هره نکیږي او نتر سره کیږي نو موږ تاسو یو بل انسټرومنٹ هم لرو چې هغه د پوسټ برل ریپندو کې ورزنه استفاده کی او خاص د دې لپاره استعمال کیږي چې د پوسټ لپاره په کانال کې سپیس جوړ شي او یا چې د رومر ته جوړ شي ښا بل د مونګو تاسې سره لینچولو سپایرل ورته ویل کیږي لینچولو سپایرل یا لینټولو سپایرل یا لینچولا ورته ویل کیږي یا لینچولا هر یو چتا سره ورته وای په عام اصطلاح یا او په خاصه اصطلاح دا مونګو تاسې هاند یا د لاس پوه سره تبانه همشتوري او د ماشين پوه سره تبانه چلي همشتور دي دلته چې کوم یو رخيست شي دا روتري دی یوه ماشين په واسطه باندې کی د دیمنګو ته سره په انځیو شته ډېر سپینې شاو څاړتې لښته پورې سایز چې د 4 یم موجود دی بل خبردار ده چې د دې په واسطه باندې چې شي کې ګڅوک پختنه وکي د دې په واسطه باندې موږ او تاسو کوئ چې د کانالونو داخله ته میډیکامېنټس یا دواګانې په استعمال باندې یا ډریسنګ چې ده هغه ور داخله وکچر ته وړو کانال چې دی دغه اپکس تر سوال خو چې د موږ ستاسو د پار کې دی شي زيني مواد چې دی لته وڑل ستونزمن شي په خاص ډول باندې کچرته موږ اوته چې وړو چې کلشیم هائیډروکساید دی کلشیم هائیډروکساید چې دی هغه موږ اوته چې بهر چې دی مثلا لیکوډ او پاوډر چې دی په خپلو کې سره مکس کو صحیح ده هر کله چې هغه سره مکس کوس به کانال ته داخلو کې کانال تبه د چشپو واسطه باندې داخلو د لینچولوس پایرل په واسطه باندې دیتو ويل کی لینچولوس پایرل چې دا هم موږ او تاسو سره یو هاند درایون همشتره او مشين درایون چې دا هغه هم لروایل به دا خا فیر سلیډو می منګه وتا سپری باندې غږی دی لږ چې اچ فایل یا هيد استريم جوړدل کی هیسټ استريم هيد استريم فایل یا هيد استريم فایل جوړدل کی دا اچ فایل دی په خپل اول اچ فایلونه منګه وتا سرا هاند همشت دی چې د لاس په واست باندې کی او همدارنګه انجن همشت دی انجن دا مطلب چې د ماشين په واست باندې دغه فایلونه چې منګه وتا سی بیا د اندو موټر کې فکس کو یا مثلا په هانټی سکچ دې فکس کو او د دې په واستمه نشې ومغو تاسې چې د دې خپل کوم فنکشن دې هغه مخې تور باندې وډو کوم چې کټینګ دې یا په پول اوټ پټ پول او پښ باندې خپل فنکشن مخې تورې تلته هدف ده چې یعنی ومغو تاسې دا اچ فایلونه شې دې هغه مشين ډریون همشت دې یا انجن ډریون جوړتول کیږي او هاند ډریون چې دې هغه هم ومغو تاسې سره چې دې شتلې بده یو انجن ډریون ا هډ استروم فایل دی چې موږ او تاسې په دې تصویر کې ګورو او دلته موجود دي حي ریمرونو چې دا هغه همشته ریمر باندې موږ اوتاسو په اول کلاس کې چې د انوایرنمنتریم خبرې کړې دي چې د فایلونو سره فرق شې دی یا ریمر چې د هغه د څ پارا استفاده کیږي خو ان د چکمې او ریمر منګ اوتاسو ویله وه هغه هند درایوونو دلته چې دا کمې اوتاسو تخکاریږي دا انجن درایوندې صحیح ده د هاند او د انجن ترمنس ده واز هاف فرق ده هند چې د لاس واسه ته باندې هغه د لاس لپاره چې د هندل غونډلري په ماشين کې نه فکس کیږي لند خبره او انجن ریمرسی دی هغه پلاس په واست باندې د هغه یوز کول هغه مونږ تاسو لپاره ستونزمن کیږي مده د ماشين په واست باندې هغه خپل استلامه ان کیلري چې په هغه کې کی ورکلا کیږي او بیا چې خپل فنکشن مخې توري او تر سره کیږي خپل کار ها دلته لي كلشي انویشن علبتہ ڈیٹیل کی خبرې هم دی چې په انډو یا په آپریټیو ڈینٹسٹری کې په بده باندې تاسو چې دې په ڈیٹیل کې خبرې و شي او دلته د پاره چې کانسیپټس موږ واستاس ور باندې وسه ده په ډېر اخلاص شي انویشن دا مطلب دی چې د فایلونو په سیستمونو کې چې دې په زیات اګه ش باندې په ډېر زیاته په پیمانه باندې فرق راغله یا ماډرن شي وي او یا هم دا رنګه چې د هغه سټانډرډ کېږي ام دا نیبی نیبی ایڈوانس شیان چي دي رازي یو د حقيقه سره پروټيپرز دي بل چي د هغې ته پروفایلز ولکي او دریم چي د هغې ته جی ټي روټري سيستم ور تلکي ا دې نه اضافه د دې دري وڑو نه اضافه موږ او تاسو سره چي ده په ډنټسټري کې خاص کر د انډو په بخش کې پروفایلونه کوي که هغه ماشين driven we aw ka haga charta hand driven we other last 40 سنه چې دا هغه استعمالي په هغه کې په زیات په پیمانه باندې چې فرق راغلی او ایڈوانس شوی دی خاص ډول باندې چې د ماشین چې کمی ودي نو یو د هغه څخه پروټيپر دی یا پروفایلز دی یا جی ٹی روټری سیستم ورته ویل کېږي چمن ګټه سي د رافایلونو شري هغه یوز کو یا واځي هغه اچ فایل او فایل دی دی کی فایل نه دي اذنې زاف نور چې دي هغه همشت دي چې د هغه په ټیکنیسکي فرق شته دي د هغه په استعمال باندې کټینګ چې دي هغه فرق لري د کنونشنل فایلونو سره همدارنګه په لنث کې چې دي فرق شته دي یا په استعمال باندې هغه فليکسیبليټي کې چې دي فرق شته دي د هغه د ماشين په واسطه باندې یوز کې چې دي فرق شته دي نو دا یو څو د نور دی چې موږ ته څه د سلندر اړامر باندې اچو چې د فیلونو او ها سرکل کې چې د ایڈوانسمنت یا ترقې چې درامه ستړيږي لومړی چې په پروټيپر باندې غږیږي پروټيپرز چې دی د nickel titanium څخه جوړ شوي انسټروमेंट्स دی نایټای چې ورته ویل کی تقریبا پروټیپری مونږ اوتاسه سرشپک دانی دی شپک دانی پروټیپری لرو د پروټیپری چې دی البدا پروټیپری چې دی هند ډریون همشت دی د لاس پوسه تبان هم مونږ اوتاسه پروټیپری یوز کوول لې شو اوشت د هم خو پروټیپری چې دی موستلی و اسټیکمو یوز کیږي هغه هم د ماشين ډریون دی او چې عموما د دې څخه استفاده کوي او دا شپګداني دي چې د نیکل ټایټینیم څخه جوړ شوی دی او د کانالونو د شېپینګ او فنیشینګ لپاره استعمال کیږي دا په دوه ډول دی شپګداني دي شپګداني دي شپګ دري چې دی هغه شېپینګ فایلز دي او دري چې دی هغه فنیشینګ فایلز دي تاسو کڅرته په دې کلینیک کې دی په دې پروتېپ روپ باندې د پاسلیکل شي وي اس اكس اس 1 اس 2 همدارنګه اف 1 اف 2 او اف 3 دا اس نه هدف چې ده شېپینګ دی او اف نه هدف چې ده هاغه فنیشینګ دی نو شېپینګ چې دی هغه درېدانې انسټرومنت دی چې هغه یو حاضر د دې لپاره ډیزاین شوی دی چې د هغه کانالونه چې دی هغه په مډل برخه کی او سرویکل برخه کی یعنی کچیر ته مونږ او تاسې یو غاخ را و اخلو د غاخ یو روټ فرض کو په حقیقت خروټ په درې برخه باندې ویشو سرویکل مډل او اپیکل صحیح درې برخه شوي کنه نو شېپینګ فایلونه چې دی د روټ د سرویکل او مډل تھرد د پارا چې د استعمالي چې هغه شېپ کړي یعنی شکل ورته ور کوي دا د دینټینی او برخه چې د ځان سره څنګه کوي را راس کرب کی یا از ان سره را غروی تر څو پور چدا کانال چي د د همدي فایل شکل تقریبا وني سي دي تو ويل کیږي شپنګ فائلز مونږ غوتاسې سره چالو دري داني دي دا بل دي فنشنګ فائلز فینیشنگ فائلس چې دی هغه همدم دی پروټيپر پروټيپرونو برخه ده باقی درې چې دی هغه ته لکیږي فینیشنگ انسټرامنټس فینیشنگ پروټيپر یا فینیشنگ فائلس چې دی یا فینیشنگ انسټرامنټس چې دی هغه به د همغې روټ چې موږ او تاسو پکې شیپینګ پروټيپر استعمال غواړو په همغې روټ روټ کې د بهرستې فینیشنگ فائلس چې دی استعمالالو څه د پره استعمالو د دې د پره استعمالو چې د کانال حغه اپیکل ترټ چې دی یا حغه اپیکس ترټ چې کومه دریمه برخه پاتې ده هغه څنګه شي هغه په اصطلاح باندې جوړ شي یا پریپير شي او یو شکل ونيسي چې د همدې فایلونو په استعمال سره مونږ او تاسو بیا د کانال هغه برابرول یا پریپير کول چې دی هغه فنیش کو او یا ختمو نو د فنیشینګ فایل ول کی ها موږ اوته سره شيپینګ فایل شې دي ام دا اس 1 دی اس اكس دی یا اس 2 چې دی ورته ویل کیږي شيپینګ 1 شيپینګ اكس او شيپینګ ا 2 چې ورته ویل کیږي دا موږ اوته سره هغه لومړنی دي چې عموما فایل باندې د پاسا چې دی لیکی لیکل شي وی اس اكس او اس 1 او اس 2 او فنیشینګ چې دی هغه هم موږ او تاسو سره شته یو دی دو دی او درې دی اف 1 او اف 2 او اف 3 شور دی لکی تاسو ک چرته په کلینیکونو کې کار کړی وي نو خامخابه تاسو چې دا فایلونه هم لی دیلې او بلبم د دې مطابق جی پی یا غطا پرچا چې هغه به هم لی دیلې او پیپر پوینت هم لی دیلې شاګیبانه پاس لټل شي وي چې اف 1 اف 2 اف 3 معنا دا چې د شېپینګ نورستا شېپ کول نورستا چیت هر کل فنیشینګ د کو اف 1 دی یوز کړو نوبر اف 1 جی پی یو سکو اف 2 دی ورپس یوز کړو اف 2 pore جی پی بی یوز کړو اف 3 دی یوز کړو اف 3 بچی دی یوز کوي فنیشینګ فایل چې دی هغه مو تاسو یوز کوو خادل ته یو پختنه یا په اسلامه ننډ تشریلي کلی چې د فایل او د پروټیپر ترمنز فارچېشن دی د فایل او د پروټیپر ترمنز فارچېشن پروټیپر چې دی د حقي ټیپر چي دی ټيپر باندې موږ اوسه په تیر کلاس کې چې ده هغه خبري وکړلې چې د دې ټيپر کېدل چی دی یا د فایل د سرن نیو لیټر لاندې به پوري د دې دا بیرته نری کېدل چی دی دا پروټيپر نظر فایل تاسو غواړي ډیر دی پروټيپر چې هغه 0.02 چې ده ټيپر کېږي پرتلون کې سلاید کشتا شه د هغه اندازه د فایلونو ځخاجدات څنګه ده ډیره ده یا زیات ده نو فرق چې د پم دې ټیپرینګ کې موجود ده شه د پروټیپ ورونګه د هغه نظر فایلونو ته څنګه ده ډیر ده ها بل ته چینه دوړو تصویر چې د هم را خستل شوی یو طرف ته چې د فایل له بل طرف ته چې د پرو ټیپر ده فایل چې د هغه 0.02 میلی mm میټر چې ده ٹیپر کیږي مطلب څومره لاندې اپیکس ترورقتا کیږي نو هر مليميټر کې د 2 0.2 مليميټر د انورم لري کیږي حالانکه پروټیپر چې د هغه چ هر یو مليميټر کې تلاندې راښکتا کیږي نو 0.04 مليميټر ټیپر چې ورکي ډوله چې کلینیکلی یا ویژوالي چې هم ا سیفر کچې ده واضحه ده یا چې پکې موجود ده منغو تاسې چې دې لیدل شو چې کوم یو فایل او کوم یو چې دې پروټيپر ده دا دواړو هغه ټيپر چې ده یا نره کېدل شي دې د فایل یا پکس طرف ته د پروټوټاپر چې ډېر دی هغه ته او د فایل چې هغه تقریبا مونږ اوتاسو نشو سپیریټ کول یا ویژوالایز کولای چې دا کمزې کې شته دی اندازہ کم شوی دا خو اپکس ترڅو کې هغه اندازې کمیږي ولي د پروټوټاپر چې هغه ټاپر کېدل او یا په استلامه نری کېدل چې هغه صحیح او واضح ډول باندې شي ښکاری دا مګه اس اكس اس 1 او اس 2 فایلونه دي مونږه او تاسو سره دا زेड کلر کې چې ګورو دا اس اكس دی ورته سپین کلر کې اس 1 دی او پرپل کلر کې چې دی دا اس 2 دی شل دا شېپینګ دی مونږه او تاسو د دې د پروټو پرو چې ماشين ډرایون دی د دې استعمال په نتیجه کې فایلونه ته کانال ته چې شکو شېپ ورکو یا شکل ورته ورکو او د 1 دي فنیشینګ دی اف 1 مونږه وته سلرو اف 2 لرو او په اخر کې اف 3 لرو چې د کانالونو اپیکل تھرد برخه چي ده هغه څنګه کو هغه شیپ کو او یا شکل چي دنيسې دی په واست باندې ها پروفایل چي دی په پروفایل باندې باندې د اپراسلم کې سلاید کې خبري وکړو چې پروفایل څه ده هغه څه چې ويل کې رتلونکو کلاس کې البته دا ماغه انوويشن دي یادرین انوويشن چې موږ او تاسې په اړه باندې وغه دېلوه خبرې مړ باندې وکړي چې یو پروټوټیپ دیبل پروفایل دیبل چې دی هغه روټری سیستم چې کوم یو دی په اړه باندې موږ د نن پاتې کې دې باندې په راتلونکي کلاس کې خبرې وکړو او کنه څنګه چاته پښتنه وي یو پښتنه او کنه بس بیا درته ښه په وړم خو وخت ولرای